زراغلی دا د پیپلز پارټی جنرال سیکریټری رزی خان لالا او د دسر چې د پیپلز پارټی نور مشران دي او خواتین وینګ دي د دې ټول ز شکریا ادا کوم او راغلی په پندال کې او په جلسه کې زما د کلی د الکی او عزیزان کریبان د ټول ز شکریا ادا کوم او سلام علیکم ورته وایم. مجلسو خبری خونو ډیر دي خو زکریبانو عزیزانو زما د الکی دوستانو او د ما سره مرګرو خلکو زه به لږ د مرکز د خواسه خبرې راواخلم بیا به د شمرې په خوا انشاءالله راکاټ کړم. خبره خو دا ده چې پاکستان په 1947 کې جوړ شوی او د هغه بعد چې څو ني حکمرانان او څو حکومتونه او د هغه بعد چې کوم حکمرانان راغلي دي د 2022 دا دی په هند کې دی ختمیږي نو تی په خپل انشاء الله په هر څه پوهیږي او وتی ته در معلومیږي خو دا دی وینبر په دوو ګوتو نه پټیږي موږ یې وینو چې د هر چا حکومت راغلی دی په هغه حکومت کې زموږ د عوام او زموږ د خلکو د پاکستان هغه طبقه چې مزدور کسان یا لیړۍ والا یا نور خلک چې پر هغو باندې څنګه د سختۍ حالات دی راوستلی دی او کاروبارونه ختم کړي دي او د خلکو روزګار یې ور ختم کړی دی نو زه وروڼو وتی ته دا یو دغه وایم چې کوم وخت یا زه پر حال د دغه راوتلی د کوره د سکوله د سبقه فارغه سوی او د هغه بعد دا ټانوی سه نیولې او زه چې کوم ما کتلی دي یا زموږ د والد صاحب زموږ د قبیلې یو دی سپین ږیری و اجګل شاه خان اکا چې انشاءالله زما قبیله چې هر څوک ما پوښتلی دی هغه فخر هم پر کوي او دا قابله هم پر یوه ځای سره کړې وه او د هر انسان د هر قوم د هر دغه د ده دا دغه نه و د هر پښتانه سره دی د ورور په رقم ولاړ و د هر چا خدمت یې کوي او انشاءالله زه هم د هغه بچی یم او چې راوتلی یم د دغه خدمت دپاره نو ما ته دا درک راکړي چې دا وګرځېدلم د والد صاحب سره ما ډېر وخت تېر کړي په انسانانو کې نو دا کوم حکومتونه چې ما وکتل در دې پیپلز پارټۍ ښه حکومت او هر وخت چې دی پر سر اقتدار راغلی دی که هغه د 15 کاله پوره کړي دي که نه دي پوره کړي که 3 کاله کړي دي په هغه وخت کې ده په پاکستان کې د خلکو دپاره روزګار کاروبار او معاشي حالت یې برابر کړی دی او ملک ښه په کرار وي او انسانان خوشحاله وي او دا کوم چې ده د روټۍ کپړه مکان آره پورته کړې ده دا ګرده دی ورته حاصل کړي او اوس هم چې دا کوم ډېر پروګرامونه د مسکین د غریب طبقه او خاص کر دا د لیډیز زنانو د دې په دغه کې چې اوس هم د بېنظیرې کم کارډ او کمې پیسې هغه د اوسه پورې شروع دي او خلک یې وړي او روان دي او په 2000 کې زما په یاد دی زه اسلام آباد ته ولاړم نو د دې خوا په ټرین کې ولاړم نور ملګري هم راسره وو هلته پنډۍ کې مړ شه وستلو بیا اسلام آباد ته راتلو نو په دا شپو کې نو انسانان هم سره لږ وو ټیکسي والا ته مړ لاس ورکړي نو ګاډۍ مې د چا سره نه وه راغوستې دا ټیکسي والا کم از کم یو د 75-80-70 سال سړی وو نو پر دا لارې موږ را روان وو ما پوښتنه ځینې وکړه چې ما ویل حاجي صاحب حالات څنګه دي په پنډۍ کې او څنګه دي خلک ګزاره او ژوند څنګه روان دی نو دا سپین ږیري ما ته په سترګو کې اوښکې راغلو بغار یې کړلې ول خان صاحب ته خو د کوټې راغلی دا پر ما چې کوم وخت تېر شوی دی کاش چې د اوسه پورې د ذوالفقار علي بوټو ګورمنټ وای او دی ژوندی وای او دا پاکستان به اوس یورپ وای د هر ملک به زیات وای دی مګر
د بار چې څه وسلو هغه څه خبرې تی تم در معلومیږي خو دا نه غواړي چې دا پیپلز پارټي دا چې کوم د ملک د عوام سره مخلصه ده او خاص کر د لیډران او شهادتونه ته وګوري د دا پارټي او ان شاء الله تعالی پر مخ باندې چرمن صاحب چې موږ دی بلاول بټو صاحب او سابق صدر آصف زرداری صاحب د زمر د پاکستان د عوام سره مخلصه دی او ما د کوم د سپنجرو د ډیر خلکو سره د مشورې بعد چې دا فیصله وکړه دا چې پیپل پارټي ان شاء الله زمر د ملک د عوام د پاره بهتره ده او ان شاء الله په دې کې موږ خدمت هم کوي سو او مختم تلی سو او څو خبرې زه د صوبې په باره کې درته کوم د کوم پرستو پارټیانو او د نور خلکو په باره کې یو لابی بولې یا د وخت سه یو کومې بولې یا بل بولې دا په سیاست کې را روان خلک دا نه غواړي چې یو کوم لکه نن چې بایګزی کوم دا ځوانان سپین ږیرې راغلي دي او زه نن پر سټیج ولاړ یم د کوټې په ښار کې دنیا میډیا دا ګرده راته ولاړه ده دنیا مې ګوري دا د دوی نه خوښېږي او زه خاص راوتلی یم د دوی دپاره یم چې انشاءالله دا کوم قومونه چې دي دا په سیاست کې نه دي او دوی یې استعمالوي د خپل ځان دپاره دا به انشاءالله ننګر د پوه شوي دي دا به یا یو سړی راوځي او انشاءالله داستی د کوم پرست سیاست به ختموي انشاءالله او بله خبره دا کوم چې دا څلور کاله کېږي کومه پارټي یا په کومه طریقه خاص کر زه د عمران خان صاحب په باره کې وایم اول موږ هم انشاءالله څلور کاله د مخه څه سوچ به مې اوښتی یا د دنیا دا د انسانانو مګر دا پاچاهي او دا ملک سنبالیدن دا د هر چا کار نه دی دا یو سیاسي پارټۍ غواړي چې د 50 کالو صحیح د 60 کالو صحیح نو که یو څوک 10 کاله یا 8 کاله یا 15 کاله د مخه راولاړ شي او زه سیاست کوم او زه ملک پاچاهي غواړم دا نه ملک چلوی سي او نه ملک سنبالوی سي او خرابوی سي لکه دا اوس موږ کوم عوام کوم د پاکستان غریبه طبقه او کوم دغه چې جوړ کړی دی د کاروبار د علاوې د دغه د علاوه دا ټوله چې دی سختي او دا خلک چې پریشانه دي دا د دوی د لاسه دي نو زه زما ورونو عزیزان کریمان بلکې د بلوچستان او د کوټې او د پاکستان ټول عوام ته دا وایم چې هر وخت د پیپلز پارټۍ ګورمنټ راغلی دی او زه چې ما ورته کتلی دي زموږ د ملک په مفاد کې دي او ملک ته یې فایدې رسولي دي نو ناره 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 بوټو جی بوټو جی بوټو چې پاپ خان صمد خان باندې ځای زنده باد او اوس په دا کوټه کې دا د الیکشن رقم معول چې جوړ شوی دی الاده الاده پارټیانې دا د لګیا دي را روانې دي نو آیا د عمران خان په باره کې مې څه ویل هغه په دې چې ضرورت یې شته ضرورت یې په دې شته چې دا انسانان په خبر شي او په پوه شي چې دا خلک دا پر موږ چې څلور کاله د مخه یا مسلطه سو یا چا راوستلو هغه د ملک د خیرخواهي دپاره راوستو مګر دوی په دا نه پوهېدلو چې دا ملک څنګه چلیږي یا څنګه چلوو په هغه کې خو دوی ناکامه سولو دلته زما یو ورور وویلی چې زموږ چرمن بلاول بټو زرداری پسې یو ایم پی اے چې مبین غلجی نومیږي او دا هغه دا مبین قاسم سوری دا نور دا اوس چې وراغلی دي دا اوس چې ورا روان دي و ډاکټر صاحب ته خو ما وویلې ده دا خبره نه وکړه و دا ګیله ده ګیدړانو ته وایه چې نن شعر رالی پیپلز پارټۍ له او انشاءالله په ښار کې بیا هم سره ګورو او په عوام کې بیا هم سره ګورو نو زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم
او خاص کر د علاقې دا ټول چې راغلي زما ورونه قربان دي د دې ټولو زه شکریا ادا کوم چې دوی راغلي دي او پیپلز پارټي و صوبایي قیادت او د ګردو زه شکریا ادا کوم چې دوی ماته د قدر په سترګه وکتل او رالو ماته دعوت راکړي او زه پیپلز پارټي کې شمولیت ما وکړي او د نن سه ان شاء الله زما هر مرګري او زما هر کوم زما د کوم هر سړی رزق الله ان شاء الله د تاسره د پیپلز پارټي د ټول مرګور سره شانه په شانه په ولاړی په هر ځای کې په هر جلسه په هر دغه کې نو ان شاء الله پر مخ به کوشش کوو پر مخ باندې به ان شاء الله ته ش پر دغه باندې منظم دغه باندې نو زستې د ټول شکریا ادا کوم او خاص کر د پارټي د سپای قیادت څنګه ده؟ ما جې ایکس ده کوي.